کتی خبره تا خو ما یو مرګره واغه په سعودي کې گاڑی جنگول نو داغه دا لاس داسې پوښ نو مون مسافر واغه مون سره یو ځای پاتې کیدو هغه ماتی په روانه وچی مون پنځه شپږ کسانو بربود کیدو نو هغه ماتی په روانه وچی مون کله ناکله د شپې خوب کې ګرځم ماری ساره وچه تفرو نه ځم بس یو شپه د هغه ګیره کې دړو مونږ ته پته نه هغه بادروم ته روان و پوی د ډېر ولکانو راټینګولو دې نهشو راټینګول یا غټ و زه راپاسولم یاره چې ما دې لمونې نه ونیو هغه به دې باتروم ته زور کوم ما به راځي پرې مې لګېدې دې جولۍ کېرته غول کوم پوی نو بیا چې کله مې پرېښوده باتروم نه راووت وی پهلوان ای قسم دی وای زه چې مړ کېږم ما به نه نیسې دا حقیقتي خبره دی کې Yeah.